داس دی دا پورتمنډو دی دا تقریبا سار زبان دی وروره دا نایله حکومت دی یو غم یې نه خوري دا وګور دی عمر له لاسه زه څو دنیا ولې دل دا څو کلو زه دغه ته راځی له ننه نه دی له پارونه نه دی دا بله کاله نه دی دا له څو کلو دا ته راځی دا نایله حکومت دی یو غم یې هم نشي خوړلی موږ له حکومت زه دا اپیل کوو چې موږ دا روډ خلاص کړي دا روډ غم دی وخوري موږ د تقریبا پر دا چینو باندې په لکونو لکونو روپۍ دا خلک ټولوي لیکن کار نه کوي پر هر چین پیسې اخلي پر هر چک پوسټ پیسې اخلي کار نه کوي که چېرې دوی کار کولی دا روډ خالصته دا یو چې کښتن په پیسو پخېدل دا خلک یې نه پخي ورور دا حکومت کار نه کوي نایله حکومت دی بیا پر موږ دا نایله حکومت مسلطه کوي لګیا دې کوشش روان دی.